دخلي بدبويدا او داروجا دي مسلمان چالني ولدا الله لني ولدا دا الله درزا دا پارني ولدا دا الله درزا رضا کولو درزا حاصلولو دا پارني ولدا نو الله رب العزت دي بندتا دا انعام ورکو دے ورل اکرام اکو چستا دا بدبوئی ما تا دا مشکو دا خوشبونا هم زیادا افضل او بہتر دا دویم خصوصیت سد دویم خصوصیت دا دے چی اغا فرشتے چی اغا دا اللہ رب العزت نورانی مخلوق تے اغا الله رب العزت صرف او صرف خپل عبادت ته پیدا کړی اغا پرشته چې اغا الله رب العزت پیدا کړی دي نو چې څوک په قیام ولاړ دي د قیامت د ورځې پورې به اغوی په قیام وي چې څوک په رکوع دي اغا په رکوع دي څوک په سجده دي اغا په سجده دي اغوی خوراک نه کوي اغوی سخاک نه کوي نه اوږي کیږي نه تکی کیږي نه د اغوی نفسانی خواهشات شته نه اغوی سره نفس شته نه سره شیطان شته هغه فرشتې د روژه ماتي د وخته پورې د پشمني نه واخله تر د روژه ماتي د وخته پورې دغه فرشتې د دې روجدار انسان د پاره د الله رب العزت په دربار کې د بخشش او د مغفرت سوال کوي څومره لویه خبره ده چې زما استاد پیر زما استاد زما مور او پلار د دې معاشري او مشر عالم یو مشهور عالم موتا ته دعا وکي مونږ ویو دا دعا به الله ضرور قبلوي بلکې د دعا دپاره هغه خلکو ته درخواست کوو چې مونږ ته دعا وکي چې زمونږ الله رب العزت اوران کارونه سم کړي الله مونږ ته اولاد راکړي الله مونږ وبخي لیکن فرشتې د دغه انسان د پاره څه کوي د بخشش او د مغفرت دعا کوي نو آیا دا بخشش او مغفرت به الله نه قبلوي ضرور به الله رب العزت دا بخشش او دا مغفرت دا دعاګانې قبلوي ضرور به د دې فرشتو دا درخواست الله رب العزت قبلوي او دریم الله هر ورځ د رمضان المبارک په میاشت کې الله کریم جنت سجاوي جنت خیسته کوي کله چې زموږ استاسو د واده پروګرام وي نو موږ خپل ټول کور خیسته کوو څوک د حج نه راځي د عمرې نه راځي کور خیسته کوو سجاوو ای دا چا واده وي خپله کمره خیسته کوي سجاوي او په بهترین لحاظ سره هغه کوشش کوي چې زه دا خپل کور او دا خپل حجره او دا خپل حال او دا خپله کمره سجاو کړم الله رب العزت جنت سجاوي اوس د هر چا د ظرف خبره وي او د هر چا د وس خبره وي او د هر چا د ذات مطابق اغه اجری اغه بیٹکونا اغه محفلونا اغه حالونا اغه سجاویگی دا هر چا د ذات موافق لیکن الله رب العزت اوس د ټولو مخلوقات رب دی نو چې الله کریم جنت سجاوي دا به څنګه سجاوي دا به څومره ښکلی سجاوي او بیا د سجاول نه بعد الله کریم جنت ته یو خاص الفاظ وای په یو خاص ټکو باندې الله رب العزت دا جنت مخاطب کوي
اللہ کریم جنت فرمائی اے جنت عن قریب اغ خلقا تا ترا داخل شی اغ خلقا چی اغوینن زما دا رضا دا پارا زما دا خوشنودے دا پارا زما دا رضا کول دا پارا زما دا خوشالول دا پارا پخپل زان باندی اولگ تیر اکڑا نهر تیر اکڑا تند تیر اکڑا خپل خواہشات ٹول مغلوب کرل خپل نفسانی خواہشات ختم کرل صرف او صرف دا دے دا پارا چی اللہ کریم سکو راضی کو جنت عن قریب با اغا خلقا پتا کس شی را داخل شی سمر الوی خبر دا چی اللہ رب العزت زمونگ استاس و روجدار دا پارا جنت سجاوی او دا جنت زمک خیستا کی او سلورم نمبر انعام او اکرام چکم دے او خصوصیت چکم دے ردی امت نو اغدا دے چی اللہ رب العزت در رمضان المبارک دمیاش تو رات لل سرا اللہ کریم چی سمر شیاطین وی اورانکاری شیاطین غٹ شیطانان مرداران شیطانان اغا شیطانان ٹول پا زنزیرونو کی اتڑی چی دا دوی دا شر او دا فساد نا زما دا روجہ دار سوی محفوظ وی دا دوی دا شر او دا فساد نا زما دا دا رضا دا پارا چی لگیا دے زما دا رازی کول دا پارا چی دا کم عبادت کی چی دا سوی دا محفوظ وی او پینزم یولوی انعام او اکرام چکم دے نو اغدا دے چی اللہ کریم پا دے او رز باندے یعنی در رمضان المبارک پا اخیرش پا باندے در طول انسانانو بخشش او مغفرت کی سم روزدار چی دی او دا اللہ دا پارے دا عبادت کرے دا اللہ دا رضا دا پارے روجنی ولی دا اللہ کریم دا اغٹولو دا بخشش او دا مغفرت اعلان کئی